واقع شوی دا جدا کمالک چیده دا حسین علی الک دی بارا کی دام دا گاوند دا وش یرا دے لک دماغی حالات ٹھیک نو دے چرتا یو کال دو مخ کی جرمنی تے تلی ولتے سد بدرے کال تیر کڑیو نو اغز نے چ واپس راغلے ونس کمیونس سے دماغی توازن ٹھیک نو نن دا ماشوم چتا دا پی اسکول نا واپس کور ترالو بده مغبره کی لار دا بده د غلار ته ورتوته مساخو چې د دې څه خبرې شوې دي نه بدلې کېدلې دا ماشومې شته او دا غینه بعد ځان نشته او مړ دی بس پولیس پکې پراپر اف آی آر کړی دی د پلار د ماشوم کم جنید الګ چې وجلې دی دغه پلار په مدیت کې رپورت شوې دی او باقی دا موږ پکې اف آی آر درج کړی دی او سچ قانوني پروسیس ان شاء الله غوښمن کوو.